السلام عليكم دوستانو، هیله ده چې روغ جوړ به. زموږ سره مننه کې هیله ومنه. هر څه مخکې زموږ دا چینل در سره سبسکرایب دی او دا د ګینټې نه هم وهئ ترڅو نوې ویډیو تاسو ته راورسیږي. نن درته چې دا په عکس کې تاسو کوم موټر سایکل وینئ، دا میډ ان افغانستان دی، یعنی مطلب افغانستان کې جوړ شوی دی، چې مصطفی محمدی نومیږي. دا هله خوا جوړ شوی دی. دا موټر سایکل د دوو کسانو دوړلو ظرفیت لري او سرعت یې په یوه ساعت کې 40 کیلومتره ته رسیږي.